تاسو نوی زیته جناب موږ دې ټیم کې راوخدو چې دا بالکل ټاپ دی د دینه مطلب لکه سیوا بل زی په کټاپ نشتا خو یو داسې نشنا زی په کتاب سره موږ دې ټیم کې شوکو خایو چې هغه ډیر زیات چور دی ډیر زیات بدل لري ډیر زیات موږ په فرست ټایم باندې داسې تاسو خایو او موږ هم یو دې ته کوم موږ خو کتل جناب نو سلورو طرفونو ته دا بالکل بند دی نو آی تھنک دا یو موږ سره آرکیالوجسټ دی ډاکټر محمد تپیل خان دا وی چی جناب دا جیل کې دی شي تپیل صاحب جی دا ساسو دې بارے کې وسه زمون دا ځکه موږ خپل وی مطابق موږ دا وایو چې دا جیل کې دی شي ځکه چې دا جیل موږ ته ځکه چې دې کې د یو طرف نه نو ته جار شته مطلب دا وته دې ایس لار نشته دی او جناب دا غزه کو دا مرګری چې بنا سي دي سمر دا همین صاحب هغه ځای ته لږ مخامخ دا مرګری چې کوم ناس دي جناب نو دا دلته به اغي د عدالت ګول میس کانفرنس په ودی باندې کو او سمر نه کوم ناس به مجرا جناب دا ته خیر دی لکه شانتي نشه کړی دا دا په نو شو او موږ به تاسو ته خیر تاسو زینه خایو چې تاسو انټرټین شي تاسو او وی نه جناب دا جمال غړی یو خپل حسین وادي دا دلته به موږ تاسو تاسو انویټیشن درکو چې تاسو راشي او دا زینه په خپل سترګو باندې ویني نو د کیمرې په سترګو باندې جناب تاسو دا مونږ خایو بالکل نیخ په نیخ زموږ کیمرامن ډیر زات انټیلیجنټ پین دی او ډیر زات ټیلنټډ دی دی خو کرا شو دا زه په کله ګوګل ده دی کې به وای خزه بندول او په دې کې به سړی بندول جناب او دا اخوا کې د ماشومان په لاس پراته دی او کی نو دا د ماشومان زیاده جناب تاسو په دې کې مونږ خو دا چې بچا سه بکم دي کې خلک په لکه کم دي کې به خلک بندول جیلم د تو خو د عدالت ته ګول میس کانفرنس چې به کې کوم جناب دی په دا دنن 7000 سال مخکې به دیکھیے جناب بادشاہ سے کرکٹ کو کرکٹ گراؤنڈ دے بجے کے میں کرکٹ کو او فلک کولا بال ساسو دا وڑا ہوندے کی ڈیڈو کھجڑا کڑے دا نو پدی کے میں بال ویز بیٹ پے ویز مخلص بے بگی کو جناب او دا وڑی وڑی پرڈی جوڑ کڑی دی تے بس سپیکٹیٹر نہ اسو سوم جے خلق رات نہ رورا دلتا یورزی میچ بتوس وس وس بکے دنن نہ یو زر کالے مخ کے بکے شیو او انگلینڈ والا راغلی جناب آسٹریلیا والا دی دوڑ خپل منس کی خپل ٹاکرا کڑے وا نو دا داس زیاده چډیر زیاته رخي زیاده او ډیر زیاته موسر ډیر هجوم دی پکې او ډیر زیاته خلک راغلي دي کومګه وګورو نو هغه یو کس جناب هغه دی لګیا دی چاړو سره دا او هغه وختنی چیلی کې وسم رہ یا نہ رہ کل